که زرداری سر نچلی یار سپروگرام دست سرش تاو کرد زمان خورا دیر زیاد خراب دیار نو شریف دی چپلی تا گوری من گم دقل دی خریدی بی خوب هستی تو جولا زمانم بطری زرداری حالات دی خراب شوی خواه بطا دی چپلی نه اندازه اونه لگوله یار زرداری سو خوبه چالو کول غواړ مونږ لږه ګڼ کپ ټوپ نه بغیر سر راځي یا زرداری چې ګڼ کپ ټوپ درځي نو پاتې بګسي دي راجو خدا وخت یې وای ډیر وزره دلا بچو دې پټی نه وځي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې دغه ماشومان په عذاب کړي والله دې وړوم په عذاب کړي یو ذمہ دارانه دومره تنګې ما ته نه سو دغه خامخای خرسي هر څومره یار وران نه کیږي والله قران کیږي دا سړی جال کې ګیریږي زرداری زه به درنوالم نغدي پیسې را سره پرتی دي رور مې روپۍ را لېګلې یا بسم الله را ده نغدي پیسې زه پټواري ترين کوم از د سپاره ورسي من خپل پیژن غلو کست هلو دلته یو کس زمکه خرسي او تراشه دازي برا لکچ کې دا یو هغه اجراګانو پلازا نه راوستل خو بس مال کمیشن پکې پزیږه درې شمه په نشته لري ما دا اسمه کې مالک ته مالک السلام علیکم څنګه یې جوړ تشرا خوشاله یلکا کوم از مکه دا ته بزرې لا کاچ کوم از مکه کې چې ولاله هم دک از مکه دا کنه او دا خو دوه منټو کار دی بزرې لا کاچ کوم راځه راشه ته یار دا څنګه پټواري دا څنګه د خپل ایکسپیرینس دی لکه پنځه ورځې کې درته بس لیک تمر وکړ دا یو ټوټه خېجو ولا تمر زما کوم نه کاچ را لکه څومره وا کنه له وخت ها او زما 50000 روپۍ پیس دي ته نه پیسې ورکم او ته به حساب کو پیسې نه ورک زه لاړ مډېره مې ربانی لاړ ارزو خوم کاچ کل زمګه خوم کاچ کلا خو دې ریټ څه دی کانال کانال په 10 لک نه مړز ما هو 5 لک پانی کانال لګي دې خونه کې یار 15 کال کې نه کیږي زه چې په دې کې نه کیږي نو به ځان ته بل څه وګور ځنه لاړ مزا تر اساس چالو شو یلکا څنګه دې سور ناس دې ولا مړز ما کم خرصوله لګا کې پاتې شو یا دا کا ما سره مګلو والله هم په ګڼ کفان وختیو به